بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم مای ډیر سټوډنټس. نن ان شاء الله موږ نوی چپټر شروع کوو. د چپټر نوم دی کینګډم پروټیسټا. پروټیسټا زموږ سره یو لفظ نوم دی پروټیسټوس، او د پروټیسټوس معنی زموږ سره ده د ویری فاست اولنی. ګوري ساينټیست چې څومره سټډي کوله اوله کې نو هغه دا خیال چې په دې دنیا کې اولنی جاندار د کینګډم پروټیسټا ولني. نو په هغه ټایم کې د دانم کې خو چې پروټیسټوس نو د ویری فاست اولنی جاندار. نو دا خبره خو بیا غلطه شو ځکه چې بیا چې کله سټډي بیا مزید کېده نو بیا چونکې بکټیریا ډسکور شو نو هغه دا سوچ وکړو چې د دې پروټیسټا نه مخکې نور څوک جاندار مو چې هغه څوک دي بکټیریا یا آرکې وغیره دي. نو بهرحال کار سو دا نوم په دغه وجه باندې په دغه ټینګ دی لیکل شوی د دې نه مخکې نور جاندارو. زموږ سره درې غټ ډومین دي، یو ډومین بکټیریا او بل ډومین آرکیا او بل ډومین یوکیریا بیا مزید په 4 ګروپونو کې تقسیم شوی دی کنه. نو په هغه کې زموږ سره یو دا کینګډم پروټیسټا، کینګډم پنجای، کینګډم پلانټي او کینګډم انیمیلیا. نو پروټیسټا باره کې ماته اوس ویل چې this is the very first organism چې دا ساينټیست کنسیډر کولی شي په دنیا کې دا اولنی جاندار خدای رسې نه ولدي نه مخکې جاندار مخکې و. کینګډم پروټیسټا چې کله جوړ شو نو ساينټیست بیا په دې کینګډم کې دا کینګډم پروټیسټا پرس کې دا موږ کینګډم پروټیسټا ده نو دې ته بیا هغه جاندار راوستو ټیک ده او په دې کې به لګاو چې هغه نه په پنجای کې راته نه په پلانټ کې راته نه په اینیمل سره سمې کوو. داسې جاندار به چې هغه به وو کلاسیفیکیشن چې کله روانو نو پرس کې یو جاندار په دې راواغېست دوی ته به وکړه چې په دې کې نه په بوټو کې دا سمې کوو نه به په پنجای کې سمې کوو نه به په اینیمل کې سمې کوو. نو بس اول دا کینګډم مجوړ کړو کینګډم پروټیسټا. نو دې کې به راوړو کې به خو نو ځکه دې کینګډم ته موږ ټریشکین یا جنگ ډرار ته وایي. جنگ ډرار څه ته وایي؟ کچردانه. د هغې وجه دا ده چې کم شی به په دې درې پلانټ پنجای پلانټ اینیمل کې باندې راته نو هغه به دې کې ولګاو. نو دا اوس د MCQs لپاره یاد ساتئ چې کینګډم پروټیسټا ته موږ ټریشکین یا جنگ ډرار ته ویلی شو. کینګډم پروټیسټا چې څومره جاندار دي نو دا زموږ سره دي ایکوریاټس. څه شی دی؟ یوکریاټس. او یوکریاټس تاسو پیژنئ. یوکریاټس څه ته وایي؟ یوکریاټ دې ته وایي لکه سپوز دا زموږ څه خوليه ده ټیک ده او په دې خوليه کې دلته کې دا جینیټیک میټیریل دی. نو دې جینیټیک میټیریل نه چپ چاپیره ښه ټیک ټاک سیل ممبرین شته سوري نیوکلیر ممبرین شته او نور ممبرین باونډډ ارګانیل پکې هم شته. د اولډیسټ ایکوریاټ ارګانیزم او دا یا ساتي چې په ایکوریاټس کې وردا ولني جاندار دي. ایکوریاټس دا 4 قسم دي کنه. یوکیریا کې پروټیسټا، پنجای، پلانټ، انیملز. نو په دې ټولو کې د ټولو اولنی جاندار دا دي سو پروټیسټا. دا پروټیسټا اولنی جاندار بیا په دې جاندار کې ایوولوشن راغلی دی. ایوولوشن مطلب ترقی پکې راغلی او د نن سبا چې کوم جاندار دي دا بیا د کینګډم پروټیسټا نه ایوالو شوي دي. دې کې یونیسیلولر جاندار هم شته دی، یونیسیلولر او ملټي سیلولر پکې هم شته دی. په کینګډم پروټیسټا کې زموږ سره د یوې خولې جاندار هم شته، د یوې خولې جوړ جاندار او داسې ګروپ شکل کې هم ملټي سیلولر جاندار هم شته. خو دلته تاسو په دې ملټي سیلولر باندې ځلک پوه کوم. د ملټي سیلولر مقصد دا نه دی چې مطلب خولیا راجم شي هغه په ټیشو جوړ کې په دې کې عام چې زموږ کوم ملټي سیلولر ارګانیزم دي هغه یو سو سپیسیفیک خولیا راجم شي او ټیشو جوړ نو په دې کې به ټیشو نه وي. دلته ما لیکلي چې لیک اف ټرو ټیشو دې کې به پرشتیانو او صحیح ټیشو ودی کې نه. دې کینګډم پروټیسټا موږ د سیمیلریټیز خبره کوو. سیمیلریټیز مقصد دا دی چې دا د چا په شان دي. نو هغه ماته اوس مخکې ویل چې په دې کې دا ټول جاندار د یو بل ډېر زیات بدلي. څوک پکې پلانټ لایک پروټیسټا د بوټو په شان دي لکه مطلب هغه سب د بوټو شان خاص خصوصیت به پکې لکه الجی د پلانټ په شان دي کنه دا خپل پروټوسینتھیسس کولی شي. او څه پروټیسټا پکې انیمل لایک دي د ځناورو په شان وي لکه امیب یا پیرامیشیم. او څوک پکې فنجای لایک د پنجای په شان دي لکه سلایموډز. دې هیبیټیټ باره کې خبر کوم. د هیبیټیټ مطلب دا چې د اوسېږي په کوم ځای کې. زموږ څومره پروټیسټ دي نو دا زموږ سره ایکویټیک لاب کې اوسېږي. ایکویټیک یا بیخي په اوبو اوسېږي او که اوبو کې نه اوسېږي نو مویسټ لکه بس داسې لوند غوندې کې به اوسېږي. په دې موږ د نیوټریشن په باره کې خبر کړو. نیوټریشن لکه دوی دا پروټیسټ خپل خوراک څنګه حاصلوي. نو ګورې په دې کې اټوټراپ هم شته په کینګډم پروټیسټا کې. داسې جاندار چې خپل خوراک په خپله تیار دا پکې هم شته. هیټروټراپ پکې هم شته. داسې جاندار چې خپل خوراک په خپله نشي تیارولی د بل نه حاصلوي. او میکزوټراپیک پکې هم شته. میکزوټراپیک څه ته وایي؟ میکزوټراپیک دې ته وایي
چې هغه دا یو جاندار دی لکه مطلب دا فوټوسینتیز هم کولی شي او د بل جاندار نه خپل خوراک حاصلولی شي. د دې اوس موږ کوو کلاسیفیکیشن ما الریډي دا شی مخکې مې ته ووایه دا ټول پروټیسټا موږ په 3 غټو ګروپونو کې اخو دي. پلانټ لایک پروټیسټا مثلا الجی او انیمل لایک پروټیسټا مثلا امیبا یا پیرامیشیم او بل له پنجای لایک پروټیسټا سلایموډز. دا کلاسیفیکیشن ان شاء الله په دې یو به خیر به خبره کوم. دا زموږ سره د پروټیسټا په اړه کې جست انټروډکشن شو. ان شاء الله په نیکسټ ټاپک کې به خیر بیا ملاقات کیږي. ثانک یو الله حافظ.